چې جنازه د محبت اخلو او جاړو هم نه، منګه د یو بل نه رخصت اخلو او جاړو هم نه. او د زخرو ډک دی خو زمونږ اخلاص ته وګوره لږ، د زخرو ډک دی خو زمونږ اخلاص ته وګوره لږ، څنګه ګوټونه د شربت اخلو او جاړو هم نه. او یا راته ستا حیا ودرېږي او یا خپله پښتو، یا راته ستا حیا ودرېږي او یا خپله پښتو، کډه د ستاسو د مالت اخلو او جاړو هم نه. جانانه ووایه چې لاس په زخم کیدو که نه، ستانه د دې هم اجازت اخلو او جاړو هم نه. د مینې زور منو لمنه د پښتو نه پرېږدو، ساګانې څه په مصیبت اخلو او جاړو هم نه. او زړه خو دې پرېږده او د لاس نښه دې هم جانانه، زړه خو دې پرېږده او د لاس نښه دې هم جانانه، ستانه به دا هم په مینت اخلو او جاړو هم نه. او تش په پردو زړونو خاني د نور بیخي کنګال دی، تش په پردو زړونو خاني د نور بیخي کنګال دی، د خان نه دغه ریاست اخلو او جاړو هم نه. د بل غزل څه شعرونه دي چې وایي زه چې رقیب یاد کړم نو یار ریبار ته زر وګوري، وایي پاګل دی دا سړی به راله شر وګوري. او په دې غرض ورته زه څومره مخې ته شم چې دا سړی به راته څنګه یو نظر وګوري. او خېټه یوه بله او مینه پسې بله بله، خېټه یوه بله او مینه پسې بله بله، خیر که نخر یو خو په مینه دې دلبر وګوري. او ماښام به څنګه هغه کس کور ته ناکامه راشي، ماښام به څنګه هغه کس ناکامه کور ته راشي، چې په وتو کې د بیبي مخ ته سحر وګوري. او رقیب ته وایه چې دا ستا د وس خبره نه ده، رقیب ته وایه چې دا ستا د وس خبره نه ده، د مینې کار د دې زما په شان ځیګر وګوري. او تا نه سپوږمۍ شرمېږي دغه ستا اعزاز منمه، ستا نه سپوږمۍ شرمېږي دغه ستا اعزاز منمه، خان ته دې هم چرته په برندو سترګو نور وګوري. ګرانو مینوالو کلامونه ورسره د خان عمرزی صاحب، ډېره مننه، والسلام.